دا تورونه د امریکا د لوی څارنوال د مرستیال لخوا چې د رابرت مولر په مشرۍ د یو منصفه پلاوي لخوا برابر شوي وو اعلان کړل. دولس روسي افسران د 2014 کال په ټاکنو کې د مداخلې د هڅې په جرم تورن شوي دي. یوولس تنه په ټاکنو کې د مداخلې لپاره د کمپیوټرونو په حق کېدو، د اسنادو د غلا او په انټرنیټ کې د دغو اسنادو د خپرېدو له امله تورن شوي. په دې مواردو کې همدارنګه ویل شوي چې د روسي استخباراتو د هیلاري کلینټن د جمهوري ریاست د کمپاین په ګډون د دیموکرات ګوند د ایمیلونو او کمپیوټرونو د حق کولو پراخه هڅه کړې ده. خو د امریکا د لوی څارنوالۍ مرستیال وایي د حق کولو په دې هڅو کې هیڅ امریکایي ښکیل نه دی. دا کسان په داسې حال کې تورن شول چې جمهور رئیس ټرمپ د برېټانیا له ملکې الیزابت سره په لیدنه بوخت وو. د دې وړاندې د برېټانیا له لومړۍ وزیرې تریزا می سره په یوه خبري کانفرانس کې له جمهور رئیس ټرمپ څخه وپوښتل شول چې آیا دی به د دوشنبې په ورځ د روسیې له ولسمشر ولادمیر پوتین سره په لیدنه کې د امریکا په ټاکنو کې د هغه هیواد د مداخلې په اړه بس وکړي. زه به حتما دا پوښتنه وکړم. هیله من یم چې له روسیې سره به ښې اړیکې ولرو. ولسمشر ټرمپ یو ځل بیا د روسیې په اړه تحقیقات وغندل او هغه یې د دواړو هیوادونو د اړیکو له ښه کېدو پر وړاندې خند وبلل. زه دا جعلي هڅې بولم. فکر کوم دا واقعا له روسیې سره زموږ اړیکو ته زیان رسوي، خو زه هیله من یم چې له روسیې او جمهور رئیس پوتین سره به د اړیکو د ښه کېدو موقع ولرو. خو د روسیې د استخباراتو د څو کسانو له تورنېدو سره سم یو شمېر ډیموکراټانو له پوتین سره د ولسمشر ټرمپ د ملاقات د لغوه کېدو غږ کړی دی. زه له ډېر وخت راهیسې د ولسمشر د غیر مترقبه لیدنو او په دې لیدنو کې د هغه د ځانګړي سبک له امله اندېښمن یم. دا مناسبه نه ده، په ځانګړي ډول کله چې تاسې د ولادمیر پوتین په شان یوه کس سره چې 40 کاله د سیاست په ډګر کې دی ګورئ. د روسیې مداخله په وروستۍ ورځو کې د امریکا په کانګرس کې د ګوندونو ترمنځ د بحث پر یوې موضوع بدله شوې ده. کله چې د امریکا په ټاکنو کې له بهرني مداخلې سره مخ کیږو، نو دا موږ ته مهمه ده چې د دیموکراتانو او جمهوري غوښتونکو په شان سیاسي فکر ونه کړو. ښه به دا وي چې د امریکایانو په توګه ووسو. خو د دې غوښتنو پلي کېدل به چې امریکا ټاکنې په مخ کې لري ساده کار نه وي.